ګوره دا اوس داسې مجلسونو دا ویډیوګانې اکثر راځي که نه په داسې مجالسو کې چې کومه کې دا غټ غټ علما کرام ناست دي نو اکثر په داسې مجالسو کې دا خلک موبایل یې راغستی او د دې نه ویډیوګانې کوي هغه لګیایي کله چیس کی کله چا سره لګیایي څه خبره اتره کوي او دا خو داسې مجلسونه په هغې کې اکثر خلک د راز خبرې کوي د پردې خبرې پکې کوي نو هغې لګیایي پکې کله د پردې خبرې به کوي د راز خبرې به کوي او دا خلک موبایل یې راواخلي یا اکثر دا مشران چې دي ناست دي روټۍ خوري نو دا اوس د اختر پروز باندې چې مولانا منظور مینګل صاحب حفظه الله هغه ویډیو راغلی د مولانا فضل الرحمن صاحب سره په موبایل باندې خبرې کوي نو دا ګوره هغه دغه ویډیو یې کړی د هغه په موبایل باندې خبرې کوي نو دا په موبایل باندې یو سړی خبرې کوي دا خو داسې خبرې چې په هغه مجلس کې د خلکو دپاره یې صرف نو هغه ته د ویډیو کړی ده نو بیا په هغې کې داسې څه د ګپ شپ خبرې هم راغلي ځکه چې خلک په موبایل لګیایي خامخا چا سره چې ګپ شپ یا چا سره ډېر محبت وي هغه سره ګپ شپ هم لګوي نو هغه بیا باقاعده هغه چې دی نو مولانا فضل الرحمن صاحب حفظه الله سره ګپ شپ هم لګو نو هغه ګپ شپ هغه ویډیو چې ده نو هغه په دغه مجلس کې چا ریکارډ کړی ده زه وایم داسې خلک خو د سره داسې مجلس ته پرېښودل نی پکار داسې ویډیوګانې یاد ساتئ د علماو د داسې مجالسو نه دا خلک ریکارډ کړي او هغه ویډیوګانې دي سوشل میډیا له ورکړي او بیا خلک چې کوم دی د هغې داسې دشمنان شي چې وجلو ته تیار شي چې دا وګوره دا خو د عالم داسې خبره کړه حالانکې هغه په خپل مجلس کې ناست دي او خپل ګپ شپ کې لګیایي خو هغه د سر دشمن شي نو د دې خلکو چې دی داسې خلک اول مجلس ته نه پرېښودل پکار دا اوس د ټلیفون دا ویډیو چې دا د ریکارډ کړی ده او بیا د چند ویوز د پاره او د لایکس د پاره او فالوورز د پاره دغه ویډیو په سوشل میډیا باندې اپلوډ کړی ده نو لکه داسې مجالسو ټیک د تا ځان د پاره ریکارډ کړه بس ځان سره وساته تا سره به یو دغه پروت یادګار به در سره چې داسې زه د یو عالم او د یو غټ سړي په مجلس کې چې غټ سړی دی مولانا منظور مینګل صاحب حفظه الله د هغه په مجلس کې موجود وم او د وخت چې کوم دی یو غټ عالم او چې هغه ته هغه موبایل په هغه گفتگو کې متویری دي چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره ول تشبیه ورکړه د مولانا فضل الرحمن صاحب حفظه الله نو فرمایلی دی وته چې باقاعده وته ویلی دي نو الته هغه طرف نه یو غټ سړی دی او غټه مرتبه ده دلته یو غټ شیخ الحدیث دی تر دې ویډیو کې او هغه بیا په سوشل میډیا باندې ورکه نو زما د علماو ته درخواست دی چې اول خو په خپل مجالسو کې داسې خلک پرې دی ما چې ستاسو د پردې خبرې او ستاسو د داسې مجالسو خبرې هغه با سوشل میډیا ته وباسي او پټ په پټ ریکارډ کوي او بیا یې خلکو ته وباسي د خپل لایکس دپاره او فالوورز دپاره نو داسې خلک د خپل مجالسو تر سره پرېښودل نه دي پکار ځکه چې داسې خلک دا نقصان جوړوي که دا چرې خدای نخواسته سبا به داسې د راز خبرې هغه به دي په موبایل کې ریکارډ کړي او هغه به چاته ور رسولي نو داسې خلکو په داسې څیزونو خلکو ته دشمنۍ جوړېږي هغه خپل مجلس کې سړی ناست دي خپل پر خبرې اترې چا سره کوي یا څوک داسې ملګري ورسره ناست دی هغه سره ګپ شپ لګوي نو ته به څه کوې دا به ریکارډ کړي نو دا بیا ته خلکو ته بهر لیږي نو زما ټولو علما کرامو ته که واړه دي او که غټ دي په خپلو مجالسو کې داسې که ستاسو خادمین دي نو خادمینو ته هم دا ووایي چې تاسو به داسې قسمه نه به آډیو نه ویډیو ریکارډینګ کوئ د ډېرو علما آډیو ریکارډینګ داسې راغلی دی او بیا یې پته هم مخکې نه لګي چې دا چا کړی دی او چا سره ناست دی خو هغې کې هغه خبرې خو پیژندی شي که نه او نن سبا ټکنالوجي هم داسې راغلی ده چې هغې سره یې ولګوي نو بیا یې خو پته نه لګي نو ډېر زیات د احتیاط وخت دی ډېر زیات احتیاط کول پکار دي اکثر ټولو علما کرامو ته زما درخواست دی چې تاسو ډېر زیات احتیاط کوئ